پاکستان ته پیسې لګي یا لوټ کې دا هغه دومره بیکار رخکاری به کنه ولې څنګه یې موبایل ټاپ اپ شو دې کې پاکستان د وارد شو یو کون ټلینار دا ماشين دی دلته پیسې ورکی دې بیراکا ګیل ته بده سلیپ درکیا ټلینار دې ټلینار به وي او دې کې به یا موبایل چارج چې زیلوډ کې دادې که نه یې نو دادې ها او زه یې زیلوډ کوم ٹھیک شو دا به ووایې وایي را سره ته وایي یس په دې مطلب دا دی چې دې کې پرنټ نشته نو موږ پرنټ خو نه دی پکار دې کې بس فون نمبر دی کا دې دې کې دا هغه دی 0300 44 54 84 دا سی بس څه نمبر دی هغه ووایي سمپل پروسیډ کراشي بس ختم دا بیسټ طریقہ رہا پاکستان تک لوڈ کرنے کا